دا بعض غریبانی پلانې خان زما دوست دی نه د سټای زویا ستا دوست دی خان هم لا د چا دوست شوی دی د خان ورته وایي چې 3 ګزه لکه وي چې مړ شي یو 10 ګزه ځان سره قبر ته خانان او د چا دا خانان چې مونږ سره سلام علیک وعلیکم دا په مونږ مړی لمبي په مونږ مړی سپاری په مونږ ځمکې کوي اجرې را باندې جارو کوي چیلمونه را باندې ډکوي خدمتونه را باندې کوي دې دپاره دا لکه دی والله کې مونږ سره خبرې هم کړې دغه خلق د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې ډېر او داسې وو چې په زړه کې کافر او ظاهر به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې دعوا د اسلام کوي تاسو به دا وایي چې ضرورت څه چې پړه کې کافر او ظاهر دعوا د اسلام کوله نو ضرورت څه خدا په ظاهر دعوا به هم نه کوله عزیزانو ضرورت داو چې دا خلق ډیر زیات خوخيار خلق او ډیر پوي دوی دا پوي چې د مسلمانانو قوت او د مسلمانانو غلبه چې دا هغه ورځ په ورځ زیاتی د دوی طاقت چې ده هغه ورځ په ورځ زیاتی نو چار کله د دوی قوت او طاقت ورځ په ورځ زیاتیږي نو نه به زمونږ مال محفوظ پاتې شي او نه به زمونږ اولاد محفوظ پاتې شي د دې وجه نه راشه پیغمبر سره دا لیت العل کوي چې زمونږ مال او زمونږ ځان او زمونږ اولاد دا د مسلمانانو د گرفت نه محفوظ پاتې شي التما عمله داوا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم داو د خدای په حفاظت کې آنن فآنن او وقتن فوقتن د وحی په ذریعه باندې با رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده او پوهه ده هر معاملې به چې په خشوا فورا به وحی رااله او رسول الله صلی الله علیه وسلم به داغه نه آگاه عزیزانو په درویش کاله زمانه د نبوت کې جبريل علیہ السلام سلیری زرا کرتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغلے پا درویش کالا کے سلیری زرا کرتے تاسو اندازہ ہو لگا وائی چھ پا درویش کالا کے سلیری زرا کرتے جبریل خدای را لے گلے کمی ہستایتا نو آغا بد سر ہوئی نو خبر دا سے نو پاتی چھ داغے القابا دا پاس